دا چې دی اسپه دا فریډم لري نو نو څوک ساتي ام دی فورست کې دی ګرسي را ګرسي او دا اسپه چې دی خبر خبره مچ راپ کوي راپ تړای مسیف دا او فیلا سره مسیف قربان دې سم دې خبره زه څنګه ته لرو سلام سره جوړه بخیر یو کې جوړه سات دغه ټیک ټاک چیشتم پر پرې دا ټیسټ په موږ اسمه خړه کنه کې دا غرامیانه ورشه کاته سره غځینو چې دې سره دغه کومه غځنه ما کوم.